اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم ظهور خان او تاسو ګوره ایچ اس لینک جناب زمونږ چنن کم ټاپک دی ادا کورل ډرا په باره کې دی. کورل ډرا کې زمونږ نن دویم نمبر لیکچر دی. په دې لیکچر کې به جناب تاسو ته مونږ پریکټیکل خایو چې لوګو څنګه جوړیږي، په دې کې کم کم ټولز یوز کیږي، کم کم کمانډ یوز کیږي، ټول به مونږ تاسو سره پریکټیکل ډسکس کوو. نو راځو جناب د ټول نه پهله کورل ډرا اوپن کوو. سٹارټ ته وراشو، په سرچ کې به مونږ ورکو کورل. ٹھیک شو جی، تاسو سره د ټول نه ټاپ ته راغی کورل ډرا 9 دی باندې به سمپل مونږ کلیک کوو. په دې کې به جناب مونږ نیو ګرافیک باندې کلیک کوو. په نیو ګرافیک کې به جناب دلته کې تاسو سره یو پیج کولاو شو. ټول نه پهله جناب دلته کې تاسو په خیال کوئ د زومینګ ته. ٹھیک شو جی، زومینګ لیول به تاسو 100 نه زیات هم نه ساتئ، 100 نه 200 150 پورې ساتلی شئ. د دې نه که زیات وي یا د دې نه کم وي نو بیا تاسو ته به مسلې راځي. ټیک شو جی، دلته به 100% تاسو ساتئ. ټیک شو جی، دا 100% مونږ سره بالکل ټیک دی. راځو جناب مونږه زمونږ چې نن کم ټاپک دی مونږه دلته کې به مونږ تاسو ته یو لوګو ډیزاین کوو پریکټیکل. په هغې کې چې کم کم ټول یوز کیږي، پیک ټول دی، د هغې نه علاوه ریکټینګل ټول دی، او نن به مونږه دریم چې کوم دی هغه دی مونږ سره انټریکټیو ټول. دا دریو ټول د دې دریو څلورو په ټولز په ذریعې سره به تاسو سره مونږه پریکټیکل یو لوګو جوړو. څنګه جوړیږي نو راځو د ټول نه پهله جناب د پیج ته به مونږ دلته کې نوم ورکو. دا به مونږ رینیم کو. ایچ اس لینک لوګو. ټیک شو جی، څه نوم تاسو ورکول غواړئ تاسو ورکولی شئ. ټیک شو جی، دا رینیم شو. دلته کې مونږ اوس ریکټینګل ټولز ته ورځو. ریکټینګل ټول په ذریعې سره دلته کې به مونږ یو آبجیکټ ډرا کوو. ریکټینګل ټول چې کوم شارټ کټ کی دی هغه دی کنټرول F6. ټیک شو جی، F6 په ذریعې سره تاسو ریکټینګل ټول ته تللی شئ. ریکټینګل ټول باندې کلیک کوو. دلته کې مونږ یو آبجیکټ ډرا کوو. ټیک شو جی، دا شو آبجیکټ. ٹھیک شو جی، د دې نه پس مونږ راځو دویم نمبر ټول ته. انټریکټیو ټول دی. انټریکټیو ټول کې جناب دا څونه ټولز تاسو ته ښکاري، دا څونه کمانډ دي، دا ټول به مونږ تاسو سره پریکټیکل ډسکس کوو. او نن چې زمونږ دې کې په دې شیپ کې په دې لوګو کې چې مونږ ته کم ټول ضرورت دی نو هغه دی انټریکټیو ټول. انټریکټیو ټول دې باندې به تاسو کلیک کړئ. څلورم نمبر ټول دی. ٹھیک شو جی، هغې نه پس به راشو شیپس د شیپ ته راشئ. په دې باندې به تاسو په دې بالکل سنټر باندې د ماوس دا بټن به بالکل پریس ونیسئ. د ماوس چې کوم لیفټ بټن ده دا به تاسو بالکل پریس ونیسئ. دا تاسو په دې طریقې سره دا تاسو که دا تاسو دې خوا بوتلل غواړئ، که دې خوا بوتلل غواړئ، دا تاسو د دې په ذریعې سره کولی شئ. ټیک شو جي، دا به موږ راولو دلته. دې نه پس راځو جناب پیک ټول باندې مونږ کلیک کوو. پیک ټول په ذریعې سره مونږ د دې ډوپلیکیټ اخیستل غواړو. ډوپلیکیټ دپاره دوه طریقې دي جناب. یو خو تاسو د کنټرول ډي په ذریعې سره ډوپلیکیټ اخیستی شئ. کنټرول ډي سره تاسو د دې ډوپلیکیټ اخیستی شئ. ټیک شو جي، دې نه علاوه جناب کنټرول پلس په ذریعې سره هم تاسو د دې ډوپلیکیټ اخیستی شئ. پلس تاسو ته چې کوم د کیبورډ کې د سایډ ته د انټر نه بره د غټه بټن چې ښکاري د پلس ده، د ماینس نه لاندې او د انټر بټن نه بره د پلس د غټه بټن ده. دې باندې چې کله تاسو کلیک کړئ کنټرول سره تاسو په دې باندې کلیک کړئ، د دې تاسو سره به یو ډوپلیکیټ وځي. د ایرو کی په ذریعې سره د رایټ د لیفټ ایرو کی په ذریعې سره دا موږ دې خوا راوستو. ٹھیک شو جی، دې نه پس جناب د یو بل کمانډ دلته به موږ یوز کوو. راوشو دلته کې میرر ته. میرر کمانډ دی دلته کې جناب په پراپرټي بار کې میرر ټول باندې به موږ کلیک کوو. ټیک شو جي، د دې را شیپ تاسو سره داسې شو. ټیک شو جي، دې نه پس راځو جناب ټیکسټ ټول ته. ټیکسټ ټول کې به موږ دلته کې دې باندې کلیک کوو. د ټیکسټ ټول چې کوم شارټ کټ کی دی هغه دی F8. ټیک شو جي، F8 په ذریعې سره تاسو ټیکسټ ټول ته تللی شئ. ټیکسټ ټول باندې کلیک کوو. دلته کې موږ څه ټایپ کوو جناب، مثال په تور موږ د څه لوګو جوړو هغه څیز به دلته موږ ټایپ کوو.
ایس ایس مونږ ځان له لیکلو لینکس مونږ ځان له لیکو ښه جي د دې دا سایز مونږ غټو د دې ګوټ باندې به تاسو د ماوس دا بټن پریس ونیسئ دا تاسو څونه غټول غواړئ دا تاسو دې ځینه غټولی شئ ټیک شو جي لینکس باندې به کلیک کړئ د هغې نه پهله به تاسو راشئ پیک ټول ده پیک ټول باندې به کلیک کړئ هغې نه پس تاسو د دې د سایز غټول غواړئ نو دا تاسو دلته نه غټولی شئ ښه جي دې له مونږ سټایل چینج کوو دې باندې به کلیک کړئ تاسو را به شو جناب دلته کې سټایل ته دلته نه به مونږ یو سټایل سلیکټ کړو کوم یو سټایل هم سلیکټ کول غواړئ تاسو دلته نه کولی شئ دې کې مختلف قسم سټایلز دي ٹھیک شو جی مونږ مثال په تور دا یو سټایل سلیکټ کړو ٹھیک شو جی دې به مونږ سټایل چینج کړو دې ته تاسو یو بل سټایل ورکول غواړئ هغه هم تاسو کولی شئ ٹھیک شو جی دې ته مثال په تور مونږ دا یو سټایل ورکړو دا به مونږ جناب ایټالیک کو بولډ کول غواړئ بولډ به کې ٹھیک شو جي د هغې نه پس دې له به مونږ لږ سایز غټ کړو हाँ जी इन पर जनाब दा बमूंगा सेलेक्ट को दा बमू ग्रुप को द ग्रुप तरीका दार जनाब दा तासो बस लेवल सेलेक्ट के द माउस पर जरिए सर द माउस द लेफ्ट राइट बटन बता सो प्रेस होने से दी तरीके सर बता सो राशि दा बता सो सेलेक्ट के अगे न पास जनाब दा तासो कंट्रोल जी सर बता तासो ग्रुप के ग्रुप फायदा दार जनाब चिदा तासो मिसाल पर तौर द दी साइज तासो हटावे وړوکی کوي دا به تاسو سره یو شان غټیږي ٹھیک شو جی دا تاسو ان ګروپ کوي نو تاسو دلته نم کولی شئ د دې چې کوم شارټ کټ کی دا کنټرول یو سره دا تاسو ان ګروپ کولی شئ ټیک ټول باندې کلیک کو دا تاسو سره ان ګروپ شو ٹھیک شو جی دا موږ واپس ګروپ کو سلیکټ کو دا به موږ ګروپ کو ٹھیک شو جی ښه جي دې نه پس راځو جناب دې ته اوس مونږ کلر ورکول غواړو نو کلر دپاره جناب دا به مونږ سلیکټ کو سلیکټ آل به کو د ماوس په ذریعې سره دا تاسو ټول سلیکټ کولی شئ د هغې نه علاوه جناب تاسو دا د کیبورډ نه کنټرول ای په ذریعې سره هم دا تاسو سلیکټ آل دلته نه کولی شئ ٹھیک شو جي سلیکټ آل شو دلته نه به تاسو یو کلر سلیکټ کړئ کم یو کلر تاسو ورکول غواړئ هغه تاسو دلته نه سلیکټ کړئ ٹھیک شو جي ښه جي دا شو دی کلر دا تاسو سره جناب د ایچ ایس لینک چې کوم مونوګرام دی تاسو سره تیار شو تاسو په خپل حساب سره خپل ځان ته یو مونوګرام تیارول غواړئ نو په دې طریقې سره تاسو تیارولی شئ ٹھیک شو جي دې نه پس راځو جناب دا تاسو اوس وایئ چې دا مونږ سیف کول غواړو د یو پکچر فارمیټ کې دا مونږ سیف کول غواړو پکچر فارمیټ کې به تاسو څنګه سیف کوئ را به شئ فایل ته فایل کې به تاسو راشئ جناب ایکسپورټ ته د دې چې کوم شارټ کټ کی دي کنټرول ای مونږ د کیبورډ نه پریس کوو کنټرول ای په ذریعې سره هم دا تاسو سیف کولی شئ ٹھیک شو جي را به شو جناب مونږ فایل ته ایکسپورټ کې دلته کې به تاسو سلیکټ کړئ چې دا تاسو په کم فارمیټ کې کول غواړئ که پی ان جي کې کول غواړئ که جی پی جي کې کول غواړئ مثال په طور دلته نه مونږ جی پی جي کو ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ دلته نه به دا اوکې کې اوکې دا مونږ اوس چیک کوو جناب چې دا مونږ سره سیف شوی دی که نه سیف شوی ٹھیک شو جي हाँ जी यो मिस्टेक मूंगो को जनाब दा मूंगा एक्सपोर्ट को
ایکسپورټ کې به تاسو راشئ دلته نه به تاسو لوکیشن سلیکټ کې په کم لوکیشن کې دا تاسو سیو کول غواړئ مثال په تور تاسو په ډي کې کول غواړئ دلته نه به ډي سلیکټ کې کم فولډر کې کول غواړئ هغه فولډر به سلیکټ کې مثال په تور دلته کې مونږه ډاونلوډ فولډر دی په دې کې دا مونږه په ډي کې ډاونلوډ کې دا مونږه سیو کول غواړو دلته نه به تاسو فولډر سلیکټ شو ایکسپورټ پکې ایکسپورټ اوکے اوکے ٹھیک شو جی دا تاسو دا اوس مونږ چیک کوو دا مونږ سره د جی پی جی فارمیټ کې سیف شوی دی کنه سیف شوی ٹھیک شو جی راځو ډي ته ډي کې به مونږ ډاونلوډ فولډر ته راشو خالی دا مونږ چې کوم لوګو دی مونږ سره دلته کې دا شو کیږي ٹھیک شو جی دا چې زموږ کوم لوګو او د جی پی جی فارمیټ کې مونږه سیو کړی دی دا تاسو سره دلته کې راو ٹھیک شو جی دا خو شو جناب پک ټول ریکټینګل ټول ټیکسټ ټول او دین علاوه جناب انټریکټیو ټول دا څلور ټولز تاسو سره مونږه ډسکس کړ په نیکسټ ویډیو کې به مونږ تاسو سره په یو نوې انداز کې په یو نوې لوګو سره یو نوې لوګو به مونږ تاسو سره پریکټیکل شیر کوو په هغې کې چې کم ټولز یوز کیږي کم کمانډ یوز کیږي هغه تاسو سره مونږ شیر کوو نو په دې کې که تاسو پوه شوي نه په یو څیز باندې پوه شوي نه یا تاسو ته څه مسله نو په کمنټ سیکشن کې تاسو خپله مسله مونږ ته ویلی شئ د هغې به تاسو ته مونږ جواب درکوو د هغې نه علاوه جناب زما تاسو ته یو ریکویسټ دی زمونږ چې کوم مقصد دی جناب مونږ وایو چې تاسو مونږ پوه کړو نو د هغې لپاره ضروري ده جناب چې مونږ تاسو ته کم یو څیز ښیو کم کمانډ کم ټول تاسو ته مونږ ښیو نو زما خواهش دا دی پرسنلی چې تاسو په هغې باندې پریکټیکل لږ کار کوئ ټیک شو چې تاسو ځان سره کورل ډرا سیف کې کورل ډرا تاسو ځان ته په سیسټم کې انسټال کې په هغې کې پریکټیکل دا کار تاسو لږ کوئ پریکټیکل نه بغیر دا جناب د دې زده کېدل ډېر ګران دي ټیک شو چې زه بار تاسو ته وایم نو پریکټیکل تاسو ضرور کوئ لږ ټایم تاسو ورکوئ خو لږ کار کوئ لږ ویډیو ګورئ خو دا تاسو پریکټیکل کوئ دا خو شوه لوګو ټیک شو چې د دې نه پس مونږ په یو نوې کلاس کې به تاسو سره په یو نوې انداز کې نوې کمانډ سره نوې ټول سره نوې تاسو سره به مونږ ډسکس کوو په نیکسټ ویډیو کې د نیکسټ ویډیو لپاره جناب که تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړي دي زموږ چینل سبسکرایب کې لایک کې کمنټ وکړئ شیر کې په دې باندې جناب ستاسو پیسې نه لګي خو ستاسو په لایک کمنټ او شیر په وجه ستاسو په وجه یو بل مسلمان ته پیدا میلاویدی شي نو که څونه کیدی شي جناب دا تاسو لایک کې شیر کې کمنټ وکړئ ستاسو ته څه مسلې په کمنټ سیکشن کې مونږ ته ووایئ په نیکسټ کلاس کې جناب تاسو سره به ملاقات کیږي نیکسټ کلاس لپاره تاسو نه مونږ غواړو اجازت پلوي الله مسپارو د الله په امان